د شمال ریډیو ګرانو قدرمنو کتونکو، زه اظهار تاجک د محل موجود په باجوړ د سکارنوی او د سکاوټ مخې ته. جی ګرانو قدرمنو، لکه څرنګه تاسو ته پته وه چې دغه باجوړ کې دغه درنه جاری ده د امن حوالې سره. تقریبا نن یې سویم ورځ او دغه دوامداره ده، دغه خپل دوام ساتي. دلته کې زموږ سره تاسو د بیکګراوند باندې تاسو وینئ د باجوړ یو ډېر یو تکړه سینیټر. زمونږ په ټول باجوړ مونږ فخر کو، ویاړ پې کوو. د دې ځوانان زمونږ د باجوړ دپاره دغه یو هلې ځلې کوي، خپل د باجوړ د پرمختګ دپاره کوشش کوي. زمونږ سره موجود دی ډېر قدرمن مولوی صاحب عبدالرشید صاحب. مولانا صاحب، ستاسو ډېره زیاته مننه کوو چې زمونږ د ریډیو سره خبرې اترې کوي بیا د باجوړ کې درنې والې سره. نو درنه خو ډېره مننه. زمونږ دا پنځمه ورځ ده چې جاری ده، او دا درنه د نورو درنو یا احتجاجونو په نسبت باندې د دې نوعیت جدا ده. دا نه د اقتدار د حصول لپاره ده، نه د کومې سیاسي پارټۍ خلاف ده، نه سیاسي غونډه ده، نه سیاسي فرلت ده. دا امن ده. امن چې کوم ده، دا د ټول قوم ضرورت ده، د ټول قوم مشکل ده. نو په دغې حوالې سره نن که تاسو وګورئ دغه پنځه ورځو نه ټول قوم په دې کې شریک ده. بے شکه اعلان جمعیت علما اسلام کړی ده، خو په هغې کې ټول قوم راغی، ولس هم راغی، په هغې کې ټول سیاسي خلک هم راغی، تاجر برادری هم راله. نو په دغې حوالې سره ټول خلک چې کوم دی دغه شده راغلی دي او دلته کې ناست دي، او زمونږ دا امید دی چې انشاءالله مونږ به په خپلو مقاصدو کې کامیابی. مولوی صاحب، هسې ګرانه نه وه چې دغسې د باجوړ ټول ولس را پاڅول او بیا داسې غټه درنه کول څومره ورځې دغسې دوامداره ده، بیا د کالونۍ او د سکاوټ مخې ته، هسې ګرانه نه وه؟ نه، نو ګرانه خو خامخا یې، خو دا همت او عزم غواړي، او چې همت او عزم یې، قومي جذبه یې، ایماني جذبه یې، بیا خامخا ګران کارونه مسانیږي. نو دلته اوس خلک تنگ شوی دی او خلک خامخا راوځي. نو او بیا زمونږ دپاره خو دا ډېره مشکله وه، ځکه چې زمونږ ډېر علما شهیدان شو په میاشت کې، او په دوه درې علما زمونږ شهیدان کېږي، مشران وغیره وغیره. حالات خراب دي، خلکو زندگی چې کومه دی نو هغه دغه دی، دا زندگی کې مشکلات دي، ترقیاتی کارونه نه کیږي، ځکه چې امن نه هیڅ نه کیږي. ته به څنګه سړک کې په ګبري کې او په سرو ونو کې چې دلته د امن حالات خراب وي، ته بلته هاسپیټل څنګه جوړی، ته به تاڼه څنګه جوړی. نو د دې وجې نه دا شی ګران دی، خو لیکن د دې نه بله چاره نشته، نو خلک راغلی دی او دلته کې پراته دي. صحیح مولوی صاحب، داسې ویل کیږي اکثر داسې خلک هغه وایي چې یعنی خار سب ډویژن چې کوم نازیمالا سید بچا بابو باندې وي، چې هغه باندې بم لاسو شو، نو دغې نه بس بیا دا احتجاج شروع شو. دې نه مخکې بلا داسې بلاشونه شو چا وایي زه نه چوته وو، ایا دا خبر رښتیا ده؟ نه، دې کې حقیقت نشته. دا داسې ده چې د جمعې د ورځې دا احتجاج چې دی، دا په پاټه کې فیصله شوې وه د بابو صاحب د سید بچا د بم لاس نه درې ورځې مخکې، چې مونږ به د جمعې په ورځ باندې په ټول پاټه کې احتجاج کوو. بیا که تا خیال کړی دا مخکې چې څومره دلته کې قتلونه شوي دي، په هغې ټولو باندې احتجاجونه هم شوي دي او درن هم پکې شوي دي. نو لکه دا داسې خبره نه ده چې ګنتې دا سید باچا بابو خو الله خو نجات ورکړه، الله بچ که نه، بلکې دلته که دا پولیس وجلې کېږي، که دا فوجیان وجلې کېږي، که سیول خلک وجلې، دا ټول زموږ وروڼه او خو هغه دوه پولیس پکې مړه شولو او زخمیان هم پکې وشولو. نو دا ټول چې کوم دی دغه دی دا د دې نه له مولوی صاحب تاسو سره نور چې کوم د سیاستدانان دي، یعنې هغه در سره ګډون کوي که نه؟ که تاسو یوازې بسل دغسې یو بسل د شپې ورځې دلته سبا کوي؟ نو بالکل ګډون خو هغې کوي، خو به هر کم راغلی تر اوسه پورې دا مراد لري. یاره زه خو به دا وایم چې د باجوړ ټول سیاسي جماعتونه شریک شوي دي، دا څوک پاتې وي بهر ماته نه ښکاري چې پاتې بای. نو راځي، دا اوس یو بله خبره ده چې کارکون کې کمی ممې به خو به وي، خو لکه دا ده چې کوم قیادت دی نو هغه موجود دی. ټول باجوړ مسله ده، ټول باجوړ مسله ده. تاسو به سمیشن دی مخکې ورځې دغه شان کې به جاري ساتئ که نه؟ بس مازګر مذاکرات او مذاکرات بس بیا سر نیټه به وي که نه؟ بیا به ختم وي، بیا واپس احتجاج کوي که نه؟ نو اصل کې زمون خو دا مذاکرات هم چلیږي او درن هم چلیږي، دا خو به دواړه کې که نه؟ خو لا مونږ سره نتیجې ته نه ورسېدلی. نو چې کوم زمونږ مطالبات دي که په هغې باره کې مونږ ته څوک څه اطمینان راکړي او مونږ مطمئن شو، دا خلک مطمئن شي،
دا خو زما یو مزه مساله نه ده دا خو ټول قوم ده مولوی صاحب ډیر ټیمو شو مطلب مذاکرات بم شو اسی سنه سه بهتری راغلی ده کنه بالکل پیشرب مشرب شوه ده نور بم کیږي ان شاء الله او مونږ پر امید یو چې ان شاء الله زمونږ دا در نه کامیابی ته روانه ده او کامیاب مذاکرات په نتیجه کې به ان شاء الله مونږ دا به ختمو صحیح په اخیره کې سم میسج با جوړ د پاره سپیشلی سلام دوه چکم زمونږ برسې دین خلک دغې لپاره سم میسج ټول چکم د با جوړ خلک ده کاغذ د خاریاو ده کده اطراف ده دغه میسج د چرشه دل تکې نه ځکه موږ ستاسو لپاره راوتلی موږ د اقتدار لپاره نه یو دا د الیکشن د ورنه دی بل شی نه دی صرف د امن لپاره راوتلی امن زما ضرورت نه دی امن دار شه ضرورت دی نو راشه او د امن لپاره په دې مسله کې برخه او حصہ واخلئ ډیر زیات تمنه کوم مولوی صاحب یقیني ټیم د لزای کو او علم دغه ژوندۍ لرس زموږ د ریډیو سره خبر وکړي ثانک یو سو مچ ډیر مهرباني ډیر مهرباني الله دې تاسو کا سنیټر صاحب خبرې هم تاسو اوریدلې دته کې زما سره یو بل یو ګون سره تړلې وابسته کم د نیشنل پارټي سره تعلق ساتي صدیق اکبر صاحب تاسو به خپې جنې زموږ نه هغه زموږ سره موجود دي درنه والے سره خبرې اترې کو چې دی س رائے لري درنه تقریبا س وخت پورې به خنګي جاری ټول مخ کې صدیق اکبر صاحب تاسو ډیر زیات مننه کو را لې دي درنه ته بیا د شمالي روس سره د خبرو کو نو ډیر زیات مننه تاسو هم ډیر زیات مننه چې زمونږ आवाज حکامې والا تر سوې زمدار خلکو تر سوې او دې پرلت تر غلي وي دا زمونږ شریک فرض دي او هر وګړي له دا پکار دي چې هغه به دې خپل پرز ادا کړي او خپل غړون پکې ولري صدیق اکبر صاحب کوم ګورو تقریبا دغه یو پنځه شپږم ورځ چې دغه درنه سٹارټ ته تر اوسه پورې چې څه تبدیلی پکې رااله کنه یو کوم چې مذاکرات هغه کامیاب شوی دي کنه بالکل څنګه چې تاسو تخکاره ده چې نن پنځم ورځ د دې پرلت او وخت په وخت باندې د دې سره مذاکرات هم روان دي الحمدلله کامیابی طرف ته روان دي او د هر ورځ نه په سباله باندې خلکو تعداد شو کیږي د پرونو پوری مذاکرات کامیاب روان دي ځکه چې بده کې سیول تنظیم او ملټری تنظیم یو ډول غډون کړي دي خو زمنګ مطالبه ده چې موږ ته د باجوړ نه بار خلک پاغا 11 کور دے کا گرمی چیپ تے یا کو دے وزیر اعظم دے طرف نہ دس یو جرگرا شی چاغه مستند جرگئی او غز من سره دا گارنٹی من لشیرا کول چ نور بده خاور بانی امنی بده بے گنا وجن نکیگی بده بہ د پی وجن نکیگی دغه کم ظلم ستم چ بده خاور تیر شوی دغه ونی کیگی د اغه وخت پوری ودا در نه جاری اغه کو میش تر سی اکل سرجی کا پنجل سرجی صحیح ادی در نتا سزو په خیال کم د باجول کم سیاست دانان دی اسی کم کس پکې حاضری کړی دا کم بنه دا کړی یا څوک پاتې دي خونی دي کنه کنه ټول سیدارانو پکې حاضری کړی دا سره تاسو بالکل دا ولنی ورځ الحمدلله په دې کې تمام سواټین شامل دي په دې کې قومي مشران شیدا چې ورځ په ورځ به ان شاء الله زموږ صوبایي مشران هم دې ترازی او مرکزی مشران به هم راځي او تراغه وخت پورې چې زموږ आवाज نور د دنیا نړۍ ته رسیدلې نه هم دا در نه هم دغه شان جاری کوي هر مشربانی کیږي دا غي بمګرا ولو او موږ ته به دا ګارانټي راکلي کیږي چې به د خاور باندې نور مزید یې نه نتوي کیږي صحیح مخکې لکه مطلب نور مرز داسې امکان شته چې دا در نه به داسې جاری وي امکان شته داسې بالکل امکان د هغه پورشتا کو چرته زمنګ आवाज دلته ونه رسیدو او مزید مضبوط نشو بیا زمنګ بی کم پلان چي دي ناغه به زمنګ د چکدري چوک ته ځو الته به موږ د بنیر په خلکو غږ کوو د سواد په خلکو غږ کوو د دیر په خلکو غږ کوو د چتراله پوری او د ټول ملاکند د سیمې خلک ورا ټولیږي ځکه چې دا کم جنگ چ روان دی د امن لپاره کم غږ چ روان دی دا د ټول پښتونخوا د سیمې لپاره دی د خصوصا د نوې زولو لپاره دی او دا د شریکی کار دی ان شاء الله موږ په شریکه باندې سر تر رسو ان شاء الله تاسو په خیره کې بل الله سم میسج لرلو غواړی با جوړو لسته لپاره د درنې ولې سم میسج نو موږ خو به دا پیغام ورکو چې کم خلک دلته موجود نه دی احساس په وساتت سره باغ ته موږ आवाज ورسو چې دا مشوره خبره ده چې پښتون هر څه کوي خو هیر نه کوي په کاردار چې هر وګړي هغه 2008 حالات ځان تر یاد کی چې په هغه باندې د هر کور نه جنازې ووتې هر کور چې سرتور شو زمنګ پښتني پیغلي چې د غیرت او د پښتو د حیا د وجنه به چاته خپل مټه د انجکشن د پاره نه شوخ کار کولې هغه خويندې زمنګ سرتور شوی ډېر خويندې زمنګ کونډې شوی ډېر بچي زمنګ ایمان شیو په کار د چا هغه حالات من خپل ځان ته مخې ته کو او دا وخت د ازادۍ دا وخت د امن دا او د سکون د راوستو په کار د چا هغه خلک چې په کورونو کې ناشته هغه خپل ځان دې پر لټ راورسي او د خپل بچو د روخانه مستقبل لپاره خپل کردار ولوبي تاسو ډېر زیاته مننه کوم د شمار ډوسو د خبرو کولو ډېر شمار ډېر زیاته مننه
مننه چې هغه زمونږ आवाज رسي او زما توقع ده چې د دې आवाज سره به د باجوړ هغه خلک چې د پرلت تندې راغلي هغه موزیری کې ان شاء الله زیات تم خجن ولري مهرباني درمنو تاسو دا مشرانو خبرې هم تاسو اوریدلی دلته کې زما سره د درنتا د باجوړ یوټیوب چیرمن ریحان زیب خان هم راغلي دا سره هم خبر درکو ریحان زیب خان تاسو هم ډیره زیات مننه کوم چې را لې دي درنتا بیا د شمالي دوسرو ته خبر وکړ مننه دادک صاحب ټانکیو سو مچ خوشاله اوس تاسو هم شکریا چیر ازیو زمنګ واښ چوتو چیرمن سی برالې تقریبا د درنه چې کم نه د پنځم ورځ ده سنه سدا سي بهتري په کې راغله چې کوم مذاکرات او آیا غا کامیاب شروع کنه سد بهتري په کې راغلی ده مذاکرات کې زم د اکشن کمیټه یې سم او اوس پورې چې کوم د درې مذاکرات شنو کامیاب تر روان ده خو زمنګ ډیماند سي دی چې د بهر نه چوکراشي یو به اختیار سره دا غا سم مذاکرات وشي نو اوس پورې خپش رپ روان دي ان شاء الله نن سبا پور وردی موږ سره یو ګرنټر راشي او دا په کامیابی سره ختم شي صحیح د دې نه علاوه جرمین سب تاسو په پاتې د ساده نه کوم ګوندونه دي زمنګ د پاجو آی هغه به څه برخه خلک لګنه صرف عوام دغه به کې انټرست لري یاره خلک مشران خوراج تقریر وکړي بیر دلال شي خدای دې شي ورکران د ورځي شپې صرف د جمعې تو را پاتې کیږي او نور د ورځي دا غین خلک راځي دا زمنګ یو شان کاز دی مونږ ټول پکې لکه پکار چی ودری کو پرس کا کو کم دا مطالبات تی دا پوره نکلی شي نو دی بیا مخ کې بس سوچ کوي مخ کې بس سکول سکول غواړي نور زینو ته بس احتجاج کنه دا سې دی باندې تمام ختمه وای نه د سدا چې زمونږ مطالبات عمل خو یو رس کې نه قایمېږي ګر چې زمونږ وو سوال ما خام من قایم شي خو دومره دا شرچا ذمہواری دا کاغه فوج دے کاغه پولیس دے کاغه بل نے خپل ذمہ واری بیا لگا په دغه طریقه ساده کی او نور دغه زمونږ سره چې کوم زمونږ مطالبات دي هغه خو جن مطالبات دي هغه را سدیم مانی چې یاره دا مطالبات حق او سجد نو ان شاء الله امید ده کې ان کیس ونی شي نو بیا خو د سر چاول خو امر ضروری دی کنه مخکې مونږ هم درنه ور کړو مونږ سم مذاکرات شو چا نه دی منلی اول امن ضروری دی او کو ان کیس ونی شي نو بیا به مونږ یو لانګ مارچ بل شروع هغه کړو په خپل باندې شپداو ته مونږ دات پښ کو نور اوس ټول باج وړ ولاړل مونږ هم دې درنه کې شپې کو هر سیاسي پارټي خلک به ولاړل خدای راځي هغه میزبان دی کنه او نور چې خبره کیږي نو زمونږ په شریکه سره خبره چې په دې اکشن کمیټه کې به یو قسم لگا په خبره باندې ناراضای نه به موږ مونږ نه منو ټول برازي کیږي اله به ختمي تاسو په خیره کې سم میسج لرغواړئ د باجوړ ولست بهاره د درنی اولې سره سم میسج لرئ تاسو چې سم میسج دا چې اوسو دغه اول مونږه من ضروري دی کنه اوس ګوره زموږ یو بلم جنگ روان دی کرپشن او دغلو خلاف خو اول امن ضروري چې امن نه مونږ بیا سکار کو نو هغه کې اوس الحمدلله باجوړ کې خو امن دی نور زلو په نسبت خو مونږ په دې خوف کې سو اسنه چې دا کم امن چې قائم شوی دی دا رانه خراب نشي او ان شاء الله نور ته خدای خیر لري مونږ را باجوړ هر چاته مې ریکوست ده چې غراش ودرېږي نن ما غږ ده ګڼ خلک راغله ده چې هر څوک درنه لراځي مونږ مېلمانه دي مونږه قدر کوو ټول دراشي او شرکت دې پکې وکړو د باجوړ आवाज دې جوړ شي ډېر زیات مننه کوو چیرمن صاحب چرالې دې درنی تا بیا د شمال روز سره خبرو کولو خجون ولري کامیاب ټانک یو سو مچ تاسو ښه خوشاله اوسه بریالي شي اجګرانو قدرمنو بالکل دا د مختلف خلکو خبرې اترې چې پکې زمونږ سره کوم سیاستدانانو غي هم خبرې اترې وکړلې د دې غونډې والي سره د درنی والي سره مختلف رائے شریک کړلې د پیپل پارټي والا پکې هم ودی نه علاوه د نېشنل والا پکې هم اجګرانو قدرمنو تاسو ته پته وي چې دا درنه نن د 15 ورځې دغه سي دوام لري د دې کې مختلف د باجول چې کوم عوام دغه پکې هم په ګنډش میر سره شریکت وکړو د دې نه علاوه اوټ اپ ډیسټریکټ چې کوم عوام دي هغه هم راغلي وغه پکې هم شریکت وکړو د خلکو چې دا کمی خبره تر وکړي دا د خلکو د خپل نظر باقی د کیمرامین اجازه لار سره زئی اظهار تاجک شمال ریډیو خار